ఓవ్రో ఉపకాలిరా మాతక్కడ గ్రానా సమాదా బస్దాయ్ బస్దాయ్ సమాదా ఎవసడి బై నోరం పక్క పోర్టకి ఆఫరిన్ ఆఫరిన్ సమాదా అన్న పోహిగ దతవం దర్కే వి డాక్టరా అఖలాషును సమాదా బస్దాయ్ నో సమాదా ఓవ్రో జన లసనది పక్కడి ఒకనా హౌ Da shayan mo pak di? Aho pak da. De khudai le para telefon de porta ka husno vrora. Akha gale ton jay na pejan dash mara da. De ham dele para e zabar ta na war kawam. 2000 atom kal da e wasam insanan da karuna kawi. De tashi 2000 atom kal? Da 2000 salorum kal na dai? 2000 atom kal. ستاسو زړه چې ما لیوانه یې وښی ها زه یې ورک شی مرسته ای ورورو خدای دې پاره تلیفون ځواب ورکړه په سترګو ښاغلیه بلې ښاغلي تونجای امر وکړه اکاننو تر مرګه مې ناپېژاندې شمېرو ته ځواب نه ورکوه پوه شوې ښه شو چې راغلې ما وژغوره دوی وایي چې دوه زره اتم کال دی دوی غواړي چې ما لیوانۍ وښیي که نه ته ووایه چې دا دروغ دي دا یو ډېر بد تاکتیک دی د خدای لپاره ووایه چې دا کوم کال دی ووایه ماته کوم چېرته لیدلی ووایه چېرته ها دا ښکارا ده موږ وایو چې کمیسون جوړوو او په دې اړه موږ ټول سره خبرې اترې کوو خو له دې رښتیا نه هم باید سترګې پټې نه کړو چې دا کومې مخالفې ډلې جوړېږي خپله ځینې شیان لري دا څنګه امکان لري ښاغلی ارجانه چې د یو قوي دولت په شتون کې مخالفین پیدا شي دا په دې معنا ده چې په دولت کې ځینې بېګانه لاسونه کار کوي چې هر څوک وي د هغه نه ګټه پورته کوي اوس زه او ته یوازې یو چې داسې خبرې کوو دولت یو ډېر زورور قدرت دی ادنانه نو کوم کسان چې په خپله دولت کې دننه دي حرامو ته لاس اچوي او د مشروع حکومت او دولت پر خلاف کارونه کوي ښاغلی عدنانه ښه نو ملت څنګه ملت څه ګناه لري موږ لکه چې د دې خلکو استازي نه یو هر څوک چې غلا کوي او هر څوک چې مخالفت کوي دا زموږ مسؤلیت دی چې د هغوی مخه ونیسو دولت د ملت لپاره دی او ملت هم د دولت لپاره دولت نه قدرت انا زور انا وسلوال قدرت او نه هم غیر وسلوال قدرت په خود درولای شي بلکې یوازې او یوازې ملت دی چې دولت په خود درولای ته رښتیا وایي ښاغلی عدنانه دلته هوا ګرمه شوه د مساج خونې ته نه ځو ښاغلی ارجانه زما مساج دومره زیات نه خوښېږي پوه شوې هېڅ امکان نه لري ته باید ما سره لاړ شي او ځان دې لږ ارامه کړي دا هسې بې معنا کار دی که بې معنا کار وایې بیا زه دلته راتلم ښاغلی عدنانه رازانو مهربانی آرهان تا مساج خونی تلاش تا ورشه یو زلی وگوره چه سنگه زایده رئیس سنگه ببینو تا مساج خونه ده خپلا پوهیگی نو مساج ورکوی تا سپوهیگی ارهانه قم اقلیه ازم نپوهیگم نوزاد را تا بوایل ورشا کس شک در تا پیدا شو بیا ما تا خبر را کتا پوشوی سامه در ایسا خاغلی پولاد زه حسنو یلکنجنگ یم ما ته دې ویلي وه چې له دې وروسته پیغام رالیږم زه که اوس پیغام درلیږم زه د خپلو غلطیو بخښنه غواړم مورو ما ته تلیفون کړی و او اوس یې د سازمان له لاسه تیښته کړې هلته د دوا د لیږد یو کاروان تیریږي د ذخیرې پته
اوس نو باید له دې وروسته هم داسې پیغام راولیږي. عبدالله، زه یو پیغام درلیږم په هغې کې ټولې پتې لیکل شوي دي. ته هلته ورشه، وایي ګوره چې دوا لیږدول کیږي او که نه. سمه ده رئیسه. د اوس نو له اړیکو مو د مرو پته معلومه کړه. هو رئیسه. سمه ده. بخنه غوړم میرمن ګلشان شته ده؟ میرمن ګلشان پیرودونکی لري که بل څوک مې په کار وي راوي غواړم. نه، زه نه غواړم چې ما پرته له میرمن ګلشان نه کوم بل څوک مساج کړي. ډېره مننه. او خغلی ورهانه، ډیر وخت می نوی لیدلی. کار می درلود ګرانی. رازانو ګرانه، داسې معلومیږي چې یو اوږدمهال مساج ته اړتیا لري. ګلشان، یو څو شیبې وروسته پولیسان دا ځای ما سره کوي. ستا په ګډون ټول به ونیسي. لږ تر لږه تر لسو کالو به په زندان کې یې. څه؟ د دې لپاره چې ته پکې بندي نه شې نو باید له ما سره مرسته وکړې. زما په خبره پوه شوې او که نه؟ دننه د ولسي جرګې دوه وکیلان دي، هغوی څه کوي؟ څه کوي؟ نو همکاران مې مساج ورکوي. د هغوی کوټه کمره لري او که نه لري؟ موږ بې کمرې کوټه هیڅ نه لرو. هر څه چې پیرودونکي ورته ووایي کوي؟ نه ګرانه، هر کار نه کوي. د کمرو د ثبت ځای چیرته دی؟ هغوی به ما ووژني، زه تاته څه نشم ویلی. ته باید ما ته هغه کوټه وښیې ګلشان. هغوی به ما ووژني ورهنه. زه نو چاته اجازه ورکوم چې ستا په څیر یوه ښکلې نجلۍ ووژني. دا څه خبره کوې؟ ووایه نو چیرته ده؟ ولې دې داسې زړه په تنګ دی؟ زړه مې نه دی تنګ غمزه، لږ ناقراره یم. د څه شي له امله؟ زما جیب خامخا چالیدلی یا په دفتر کې لویدلی، سم نه پوهیږم چې چا دا کار کړی، خو کاز به یې خامخا پیدا کړم. هغه مواد خیې چې ستا په جیب کې وو؟ هغه ما پیدا کړل. ښه، بیا ښاغلي پولاد ته ورغلم او ومې ویل چې دا ما ستا له جیب نه پیدا کړل. مطلب ته زما جیبونه لټوې غمزه؟ جامې مې مینځلو ته ورکولې، ځکه مې جیبونه دې تش کړل. چیرته ځې ماماتي؟ زما د وسلې مرمۍ تا ایستلې دي غمزه. زه ستا لپاره چې هر کار وي کوم یې. نورې نشې کولی. ته چیرته ځې؟ چیرته ځې ماماتي؟ ستای په ما سه میرمن غمزه. ماماتي، که ما ته په غوسه یې نو غوسه راته وکړه، ومې وهه، خو داسې مه کوه. ما په میدان کې مه پرېږده. زه مې په خپلې میرمنې غوسه کیږم، په تا نه. لرې شه. کاظمه، څه چې دې کور کې ما پورې اړه لري ټولې راواخله او د باندې واچوه، هېڅ هم پکې پرې نه دی. سمه ده وروره.
نوزد تا هم دلتا وزده چه سنگا وکیلان رو اتلوار پسیش بستر گوره ایسا خغلی پولا دا خغلی پولا دا یوشه بس صبر وکړه تازو کینا اور ہانا ٹھولک سنا پاک پستر کو لکشا تلاشا اوز ده سڑی پشان آرشیف ماتا رو خواه بوشوی لالا دلته مس پیو لیوان و نخوری دا زاید څنګه پیدا ک چاتو دا زای ما پخپله جوړ ک لالا کی دل یوازې په دیندې چې تپ ستراتیژي او تاکتیک پوشه دلته په وخت کې به ته وسر په نام پیدا ک رئیس ولا ته پرښت هم دې خار لویز مرای غوړ مانی مکفا هم دا وس لارشا اجي مرو په سمځه کې پټکا هلا لالا موږ به تر څه وخته دلته اوسیږو والی چاتو لکه چې دا لرګین کور دې خوښ نه شو لالا موږ په کاوچ کې عادت شوي یو نو ځکه د دې کور ځمکه لږ وچه ده زما خو زړه به و چې همهلته دې به وژنم او خښ دې کړم خو لعنت دې زما په دې انسان دوستۍ احساس باندې وي سراغ ولا کفا رازا کینا لالا څه دا کور دې ولې جوړ کړی د بېوزلو خلکو د سرپناه لپاره مې جوړ کړی دی پوه شوې نور څه په اوړي کې ولې ورخطا یې یلدیز جانه یو ورځ خو به هسې هم پوهېدل چې ژه جانه په هغه روغتون کې نشته هغوی پوهېږي چې زه تا ته کار کوم دا مهمه نه ده خو هغه راپور د میرمنې ژې د ژوند ضمانت کوي
او اوس به یوه بله لاره هم راوباسي. لکه څنګه؟ له بده مرغه تاسو یو جرمي سابقه هم لرئ، د ښاغلي فواد د مېرمنې وژنه. ښه وایي، خو هغه موضوع لا تراوسه نه ده خلاصه شوې. نه، تراوسه نه ده خلاصه شوې، ځکه چې شاهدان او ثبوتونه یې اوس هم شته. ښه، ستا مطلب دا دی چې ثبوت وي نو شاهد به هم وي؟ شاهد څوک دی؟ یلدز خپل ورور ښایي ګرانې. کمال کمال به زما پړه شاهدي ورکوي سکندره؟ نه به یې ورکوي. که څنګه یلدز جانه؟ ښایي هغه وخت نه باید نورو ته په تمه کینو. دا کار باید موږ په خپله ختم کړو. ښاغلیه، یوه موضوع ده او باید تاسو ته یې ووایم. دلته کوم بل څوک نشته نازمه، ووایه. موږ د مورو ځای د هغه د ټیلیفوني اړیکو له لارې پیدا کړو. تا باید هغوی وژلی وای لیوانیه، یو کار خو سم وکړئ. سلام نازیما، اورم یې. ښاغلی اسکندر ته زما سلام کوه، زه پته درکوم. سمه ده، پوه شوم. له دوک سرک نه ورته لاره ورغلې ده. سمه ده. تا له ما پوښتنه کړې وه چې غلطي کېږي او که نه. غلط شول. یو څو شېبې وروسته زموږ کسان راځي. تاسې په خپل کار پام کوئ. مساج څنګه و ښاغلی عدنانه؟ والا زه خو یې ښه آرامه کړم، مننه کوم. اجازه راکړه چې زه دې نن ډوډۍ ته راوبلم. مننه، نن مې ته ډېر په تکلیف کړې. د څه شي تکلیف ښاغلی عدنانه؟ مهرباني وکړئ. خیرات خدای، تا خو له ما سره هېڅ کار نه و وروره. زه غواړم له تا سره یوه نیکي وکړم، ځکه مې دلته راغوښتې. لکه چې ما د اسکندر په اردو کې ورګډوې. مننه ګرانه، زه چې کوم مقام کې مخیم. ګوره، په دې کاغذ کې د مورو پته لیکل شوې ده. پرېږده ګرانه. نو زړه دې باور کوي او که نه کوي؟ بیا څه خبره ده؟
تاره تا صدا می خیده ازا چه چومره ده مورو مرگ غارم تای ما مو نخوری زما یوازی وایل با کدی زده دای ورشا کنم ورسا کمونگ دوارا مرو شو کنم بیا گتا که بی بیلو تا کم استاسو دوارو دو وجلو پلان در لده ابیا می پخپل لاسو دا کغاز ندر که با در تا می ویل کنه از رده چه ورزی او کنه ورزی ده به شرف خو داسی خبری وکره چی کلار نشم طول عمر بازان بانده لانت فایم وای ده زده سارا چه ره ده زده سارا ستایس ده زده سارا خزا خومه نایی به شک والا ووسی آوازی مرمونو تا ایسا بیور کبی ده زده سارا زیو چیر تازم گمان می وکر چی تا بومن زان سارا بوزم چیر تازه ده مورو پتای پیدا کرده ازم چه آغا بی شرف اوشنم رازیه کنا خانو والی پی آوازی تو بی تنشو جلائه واصله نلاره کمرمائی نلاره اخ پلا خپویگی زرده چه رازیه او کنا رازی سامادا سامادا درزم خواهی چی داسه می دزده غمم لکم شی دزده سارا تو ایم دوست چیر تایی دی اسنادو کپی چه سره ده؟ اللو چه سره نشتا دسته شای سب تاوی زپا دی باندی نپوهی کم خوخل اسکندر بمی وشتا لاری روانه که اسامه ده کاغلی و هغه موټر پسې شه څوک خاغلیا صبر وکړئ
زه خپل پویګم چې چیرته د عبدالحی مخاوني سه رئیسا تروزا ندی وطلی دا سنگه امکان لری دا یو سات کیگی چی وطلی ما پا کامره کی ولی در ندی وطلی والا ندی وطلی یو کار خوصایی وکی یو وازی یو کار یو کار رئیسا دا پا خپل موتر که کی دو نا ارحانا زما پا موتر که کی کیگ دا پا دی کستاس فیلمونم دی دا سشی فیلمونه رئیسا دنه نه چلاړې چپ لورې ته د خوب کوټه ده ورو ورو راځه د خوب کوټه همدا ده همدا ده که په الماری کې د څه ایښودل نو همدلته ده راځه مخامخ دی پخلنځای دی داس چپ لوري ته دی په کراره کراره هلته پورته ګیلاسونه ایښی دي دا هم د لاس مینځلو ځای دی اوس ته لاړ شي او ځای کې کښېنه حکمته کښېنه زه کښېناستم ګرانې دا کوچ دی که نه ښه نو زه چېرته یم په زړه کښې مې سمه ده زویه خدای دې راته وساته ته خدای په امان زویه میرمنې زوی مې راځي ویل یې کار لرم ای راځه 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 زویه پروا نه کوي مرابا سبا ته زه خپله د پولاد رور خواته مې ورځم او خبرې ورسره کوم له خپلې خبرې دې تېر نه شي زویه راشه ماته راشه ماته راشه راشه او زما علی جانه وای زما ګران زوی په لاره ځي زما ښایسته علي ودې لیده که نه ګوره ګوره ما ګومان کوم چې علي به هېڅکله په پښو لاړ نه شي ځکه چې تا کله هم د غېږې څخه نه ده کته کړی خدای دې داسې نه کوي پاک خدای دې ده ته ښه لاره ور وښیي هېڅکله دې په بده لاره نه بیایي په هر پل کې دې ساتونکی واوسي خدای دې قدمونه د خیر لور ته یوسي له شره دې خدای پاک وساتي خدای دې تل تر تله د ښو ملګرو خاوند کي آمین آمین
چیرې زه ورهانه نه پوهېږم نوزاده چیرته چې ریزي همالته به زنو ولی داسې نارامه د زړه سره ستا له وجې شریکه خیرتی خدا ستا له وجې له هغې نجلۍ نه جلا شوم دا ما پورې ساړه لري تا تا وایم اوس یې پرېږده بیا به کوم بل وخت په دې اړه خبرې وکړو سمه ده مورو بیا څه کړي شریکه له څه زمانه ایستلی دی وایي چې بې سیختنه پاتې شوی نو بیا به خامخا د کوم بل چا غېږې ته ورځي بیا به ډېر پیرودونکي پیدا کړي هغه ته لوسنو لیونی ته ټیلیفون کوي خو نه پوهېږم چې دا ځلې ولې ورته ټیلیفون ونه کو لالا کاشکې تللی وای لکه باب حباب مې راوړی وای یا لرم له داسې خوراکو سره عادت نه دی غلی شه کنه همدلته درنه سلاته جوړوم نن شپه همدلته یو تر سهاره پورې ګزاره کوو پوه شوی یلدر باید د سیلاتو سره عادت وکړي او که عادت نه شو نو بیا زه عادت کوم رئیسه ډېر زر له هر څه سره عادت شاباس زه په تا باندې ویاړم یو انقلابي باید یوازې د ځان په اړه فکر ونه کړي بلکې د بېوزلو خلکو په اړه هم فکر وکړي خو لاله د اوس لپاره شپه ده که موږ د خلکو په اړه فکر ونه کړو نو چاتو په دا کوم ځای چې ناستې ډېر کلک دی او که نرم دی ستونزه دې څه شی ده لالا خفه کېږه مه خو د تلویزیون نه پرته زه خوب نشم کولی سمه ده پوه شوم څنګه خپرونه غواړې ووایه چې لدرې درته په ژوندۍ بڼه وړاندې کړي زه چې خبرونه ونه ګورم خوب مې نه وړي د شپې په دې وخت کې څوک خبرونه وایي د امریکا خبرونه د جاپان خبرونه لالا او زه د کاپیتلستانو ذهنتونه پل په پل څارم بد خبر چې اورم خوشحاله کېږم او ښه خبر چې اورم خفه کېږم ستا غوندې دروغجن خو دې ورک شي کم عقله انسانه ولې داسې نه وایه چې ډول ډول سندرې ګورم بیا ادبه داسې ما وایه لالا شفر ووایه شفر بیا ادبه بد اخلاقه لالا خلی شه چاتو ګومان کوم چې یو غږ مې واورېده رئیسه موږ به له دې ځای څوک ژغوري دې مردار خورو لکه چې زموږ ځای معلوم کړ لالا دا دوه مرمۍ د چا بس کېږي چاته نه که دوه تنه وینو بیا یې بس دی خو پوهېږي چې د یو انقلابي تر ټولو مهمه وسله پټېدل دي پورته شئ رازا چاتو نه نه وزه
لاله دا چه شیدی؟ مورو از ما دسترگو تو را چیری گورا از ما یاد دیوتر دیزایر آغلام ای نس پرستو فیودالانو فکر کام هاگا دو مرمی چیمی پا نسبو بشتی بستی نشوی دلتا سوگ نشتا دازای باید وسوزه او اخو باید زده سارا کازه ما ورشا پیترول رالو چه دازای وسوزه او بستر گرو را دی شرف مورو من تا دی دامی خیبا آی بیا دا باخ پل نوم دی بی شرف دی زد از مکی لاندیم تا سنگا دامی خودی شم لالا را تو وای چه دا دازی بچوک کیوی دست پوهیگم کم اخلا مصر ای کوی الان دکا وای خواهی چه موروی لسازمان نیسته ایلائی دیزوره سارا ازم نپویگم چی اوزه لدی جانجال نخلاشو زیابا خبری وکو رئیسا موگ بلا دیزای چوکش خوری تکتیک استراتیجی خلاشا کم اقلا یل درا کدی خلاسی راز زوی نپلوار غاگی بو بایا دری زلای بوایا خوب از لکی دی بوایا از کجا چه غرق دیوانه وری سامه دریسا یا خدایا مگر دی زای جوان دیو باسی دازه دی چیر ترا وستم لاودا لاودا خود تا پخ پلای نگوری اصلی زیتا میرا وسته ای مخکلی دی چلتا را شدیر زیاد ترش کاری دی گورا اوز لکا غمه گوندی زلیگی دامو رو بیقل خلو سازمان نواتنه و دادم را کسانی لکم زی اکرال آغا لکا شیطان گوندی دی ورورا گورا لکا سنگا چه زور پسی وم دی سازمان کسانم ور پسی دی ورورا زنه تخپله ده شیطان غنده بیلوتا یو تاو یو هغه زمون خاین رهبر زه هیڅ درک نکړم لالا مو به څوک له منځه وړي ماما تی با شو که بیلوت رئیسا که ده سازمان کسان چه ده باندی دی کم اخلا زنه پوهیږم چې ته مې ولې دلته د ځان سره راوستی چتو لالا دې پتافي کم اخلا تو لالا اوس باید هغوی ته ښه راغلاست ووایم چپ شه کم اخلا رئیسا زه خو وایم چې وار بشو جنګ به ورسره وکړو تر کلا بجنگی بیل درا تر کلا پوری یو زل خطاسو دو سولی خبری وکی زنه پوهیگم چه تر کلا پوری بجنگی گو ها خدای دیو ها کم اقلا کسر دی وقت کارک درنه پری کبی
ولی داسې بیمانه بیمانه خبرې کوې؟ پوشم رئیس، پوشم رئیس. هلکانه شاته لاړ نه شئ. ولی ودریدی؟ صبر چه اقوی یا بلو وشنی پیامو بسید.